بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان، والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حضرت ابی هریره رضی الله عنه مبارک روایت کی و یو اعرابی رالی. اعرابی دا معنی چې یو سرایی صحابي رالی. نبی علیہ السلام مبارک ته وویل: ول یا رسول الله، ما ته یو شی راوښیه، داسې عمل چې په هغه عمل سره زه داخل سم و جنت. دا صحابي سوال وکړي د پیغمبر علیه السلام مبارک څخه چې داسې عمل راوښیه چې په هغه سره داخل سم جنت له. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ورته وویل: تعبد الله ولا تشرک به شیئا. د الله عبادت کوه په داسې حال کې چې د الله سره هېڅ څوک مه ګډوه. په عبادت کې شریک مه ورلره نیسه. د یوه خدای عبادت کوه په یوه اخلاص سره، په ښه نیت سره او په ښه عقیده سره. د الله عبادت په ښه اخلاص او په ښه صدق او په ښه عقیده باندې به سړی کوي. دویم نبي علیه السلام مبارک ورته وویل: تقیم الصلاة، اقامت المنځه کوه، فرض منځ ادا کوه 5 وخت، او په ښه طریقه یې ادا کوه، په ښه حقوقو یې ادا کوه، سره د فرضیاتو، سره د نوافلو، سره د سنتو، مستحباتو، واجباتو. درېیمه ورته وویل: وتؤتي الزکاه، زکات ورکوه، هغه مفروضه زکات چې پر انسان باندې فرض کیږي د مال د نصاب په خاطر باندې په کال کې یو وار سړي باندې فرض کیږي چې مال یې دومره قدر وي چې هغه نصاب خپلې اندازې ته ورسیږي. څلورم یې ورته وویل په دغه حدیث شریف کې نبي علیه السلام مبارک ورته وویل: وتصوم رمضان، چې د میاشتې د روژې نیسه، د رمضان مبارک د میاشتې روژې نیسه. نو نبی علیه السلام مبارک ته او صحابي وویل: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. ما دې قسم مې په هغه ذات چې زما روح د ده په قبضه کې دی چې زه به زیاتوب نه وکړم پر دغو شیانو باندې. ان دا کوم شیان چې تا راوښول دا به ټوله زه ادا کوم. دې صحابي ورته وویل نبي علیه السلام ته. فلما وله، کوم وخت چې دی روان سو، نبي علیه السلام ورته وویل دا نورو صحابه کرامو ته ده چې ناست ول، که څوک دا غواړي چې یو سړی دې وویني جنتي په دنیا کې، دغه صحابي جنتي دی. نبی علیه السلام مبارک په دې صحابه کرامو ته مخ راواړوي، که په دنیا کې ته جنتي وینئ دغه صحابي جنتي دی. فلینظر الی هذا فعلم من هذا ان من اعطى الزکاه کان من اهل الجنه. نو زه دې ځای دا معلومه شوله چې د یوه خدای عبادت کول او لمونځ کول، زکات ورکول، روژه نیول، دا ټول هغه علائم دي چې د مسلمان مؤمن علامې دي چې هم به عبادت د یو خدای کوي، هم به لمونځ کوي، هم به زکات ورکوي، هم به روژه نیسي. نو خبره زموږ چې ده په زکات کې ده. زکات چې دی دا فرض دی د اسلام د فرایضو څخه، او پر مسلمان مؤمن فرض دی. لکه لمونځ چې فرض دی، روژه فرض ده، حج فرض دی، زکات هم داسې فرض دی. څوک چې انکار وکړي د فرضیت څخه د زکات چې دا نه دی فرض، دا سړی کافر کیږي په دې باندې. او چې بیا سړی فرضیت مني نه ادا کوي، اداینه نه کوي، ورکړه نه کوي، دا بیا فاسق بلل کیږي. نو مسلمان مؤمن به هم د فسق څخه ځان ګوري، هم به د کفر څخه ځان ګوري. هغه څوک په ځان دی ګڼي، په هغه عمل به په ځان کې راولي چې هغه د مؤمن خوی دی او د مؤمن علامه ده. مؤمن علامه دا ده چې زکات ورکول دي، منځ کول دي، روژه نیول دي، ایمان پر خدای باندې درلودل دي. نو فقیه ابولیث سمرقندي رحمه الله وایي پر تاسې باندې لازمه ده صدقه که لږ وي که ډېره وي، ځکه په دې صدقه کې 10 شیان پراته دي. 5 د دنیا دي، 5 د آخرت دي. هغه شیان چې د دنیا دي ګټې پکښې دي، د دنیا فایدې پکښې دي په دې صدقه او په زکات ورکولو کې. اوله دا ده چې په زکات سره مال پاکیږي. زکات چې د مال څخه داسې مال پاک سو، مال پاک سو، هر څه خیر چې پکښې وي په مال کې هغه د ولاړې د منځه ووتلې. دویمه فایده یې دا ده د زکات ته ورکړې د صدقې کولو تطهیر د بدن راځي د ګناهو څخه.
ګناو څخه سړی په پاکیږي. هغه سړی چې مالک د دې مال وي د هغه ګناوې الله پاک ورتویوي، ګناوې ورژوي، د ګناو څخه الله پاک پاکوي. درېیمه ګټه دا ده، درېیمه د زکات ورکولو په دنیا کې چې دفع د بلایا او د امراضو الله پاک ځینې کوي. مرضونه نه باندې مسلط دي، بلایو او مصیبتونه او آفتونه نه پر ده راځي نه پر مال باندې راځي. الله پاک حفاظت کوي د دغه انسان چې زکات مال ورکوي. او څلورمه ګټه یې دا ده چې مسلمان مؤمن خوشحاله کیږي په دې ورکړه د زکات. مسکینان خوشحاله کیږي. مسلمان مؤمن زړه خوشحاله سي، الله پاک ډېر په دې خوشحاله کیږي. یو مسکین ته سړی صدقه وکړي، زکات ورکړي، مسلمان مؤمن خوشحاله سي. افضل د اعمال نبی علیه السلام بارک وایي ادخال السرور علی المؤمن، داخلېدل د خوشحالۍ د مؤمن پر زړه باندې. دا تر ټولو اعمالو هغه لوی عمل دی چې مسلمان مؤمن سړی خوشحاله کړي. په دې کې مسکینان خوشحاله کیږي، مساکین خوشحاله کیږي په دې ورکړه د زکات کې. پنځمه ګټه د دنیا دا ده چې برکت راځي په مال کې او وسعت او پراخي راځي په رزق کې. مې په مال کې برکت وي، مې په رزق کې برکت وي، پراخ وي رزق، تنګ نه وي. برکت د مال او د رزق دا دی چې لږ پیسې به وي، لږ مال به وي، لږ سرمایه به وي، د ډېرې سرمایه کار به پکېږي. یعنې یو سړی 100 لکه لري، یو سړی 10 لکه لري. د دغه 10 لکو والا سړي په مال کې به دومره برکت ولوي چې د 100 لکو والا یې بیا نشي کولی. یو سړی 100 لکه سرمایه لري، هغه کارونه نشي کولی، نه د ځان په حق کې نه د غیر په حق کې. 10 لکو والا سړی بیا کوي. دا هغه مال برکت دی او وسعت رزق دی. دا خو د دنیا ګټې شوې. 5 ګټې د آخرت دي. اوله ګټه د آخرت د زکات دا ده چې صدقه څوک کوي، فرض زکات ورکوي، دغه خاوند د زکات، صاحب د زکات به په ورځ د قیامت تر خپلې صدقې لاندې سایه وي. دا به سایوان وي، دی به لاندې تر ولاړ وي په هغه سخته ورځ د قیامت چې لمر به تر زنګنو وي، یا به تر اوږو وي، یا به تر سره پورې لمر راکښته وي. لمر به دومره سخت وي، دا ګرمي به دومره تنده وي، هر سړی به د خپلې صدقې په سایه کې ولاړ وي. دا یوه ګټه د آخرت شوه. دویمه ګټه د آخرت دا ده چې په حساب و کتاب کې به اساني وي. د حساب چې په دنیا کې سړی ښه حساب لري د ځانه سره، نو هغه په یوه ګړي کې، په یوه لږ وخت کې د خپل مال حساب هم د ځانه سره کولی شي، یا بل چا ته ورکولی شي. او یو سړی چې حساب نه لري خپل د ځانه سره یا د بل چا سره، هغه نو بیا په هر ځای کې راګرځېدلی، په هر ځای کې دی په حساب کې ولاړ وي. په قیامت باندې الله پاک د هر مال، د هرې روپۍ، د هرې پیسې حساب د انسان سره کوي. دغه سړی چې په دنیا کې د مال زکات ایستلی وي، الله پاک په حساب کې اساني ورسره وکړي. او درېیمه ګټه د آخرت دا ده چې تثقیل د میزان به وي، تول و ترازو بیا دروند وي، اعمال بیا درانه وي، عمل بیا په تول کې دروند وي. دا بله ګټه د زکات او د صدقې ده. څلورمه ګټه دا ده چې جواز علی الصراط، پل صراط باندې بیا الله پاک تیر کړي په ډېر اساني باندې. پل صراط چې سخت دی ډېر، او ډېر تور تاریک دی، او ډېر نری دی، او ډېر سخته لاره ده. یعنی الله پاک به د شریعت مستقیمه لاره به نصیب کړي په دنیا کې. الله پاک به په دې شریعت سره د نبي علیه السلام په طریقه سره تیر کړي په آخرت کې. 5مه ګټه دا ده چې درجې به بلندې شي په جنت کې. د ده دپاره به مسکینان دعاوې کوي، مؤمنان به دعاوې ورته کوي. دغه دعا حاصلول د مسکین او د فقیر او د یو محتاج، د یو قریب، د یو همسایه، د یو حقدار، دغه دعا چې د مال په ورکړه باندې ترسره کیږي، نو دا د مسلمان لپاره ډېر غټ زیری دی په دنیا کې. او الله پاک انسان ته ډېره ګټې ورکوي په دعا باندې. هغه اعمال ترسره کیږي، هغه درجې پیدا کیږي چې په بل شي سره نه پیدا کیږي. او نبی علیه السلام بارک وایي چې تاسې ځان هوښیاران کړئ، پوه کړئ په دې دنیا کې. هوښیار سړی د ځانه جوړ کړي، شیطان په قول مه کوئ. په مشرانو، په نیکانو، په صالحینو، په مور پلارو، په ښو خلکو پسې اقتدا کوئ، یعنې د هغو طریقه خپلوئ. ځکه چې د زکات خوړل یا د صدقې نه کول دا د بخیل علامه ده. الله پاک وایي زما بخل و بخیل نه دی خوښ، بخیل مې نه دی خوښ، د بخیل عمل مې نه دی خوښ. او دا زکات نه ورکول دا به په ورځ د قیامت باندې د ده په غاړه کې توپ وي، د اور توق به وي، او دی به د هغې دا د اور توق په داغل کېږي. تختې به ځینې جوړې شي، د اور سکروټې یا د اور داسې تختې ځینې جوړې شي، پر مخ باندې به دی داغل کېږي، پر شا به داغل کېږي، پر یوه طرف پر بل طرف به داغل کېږي.
یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوی بها جباههم وظهورهم. دا به پر مخ باندې دغل کیږي او پر اړخو به دغل کیږي دغه تخته د اور. هذا ما کنستم لانفسکم. الله پاک وایي دا هغه خزانې دي چې په دنیا کې ته د ځان لپاره کنز ګرځولي. او کنز هغه شي ته ویل کیږي چې د الله حق نه ورکول کیږي، یعنې مال لري، مال یې جمع کړی وي، مال یې پروت وي، د الله حق نه ځینې ورکوي. دغه خزانه چې خلکو د ځان لپاره جمع کړی وي، په بینک کې وي او په اکاونټ کې وي، په کور کې وي، په تجرۍ کې وي، دا د مثال د کنز بلل کیږي چې د الله حق نه ورکول کیږي. د الله و حق ته یا زکات ته طریقې او بهانې جوړوي. که نر وي که ښځه، دا حساب الله پاک د سړي سره کوي. نو دا که سره زر وي که سپین زر وي او که پیسې وي، مال نغد وي، دا به په ورځ د قیامت باندې د تندی او شا او مخ دا به په داغل کیږي. حدیث شریف کې راځي چې 50,000 کاله به دا معامله د سر روانه وي تر څو چې د انسانانو سره حساب و کتاب کیږي او د قیامت ورځ 50,000 کاله ده. دا به د مال سزا وي او دته به ورکړل کیږي. نو دا په دنیا کې چې سړی په خپل عمر کې، په خپل اختیار کې، په خپل مال څخه خپل زکات په خپل حساب باندې ورکړي، دا ډېر افضله ده تر هغه چې بیا قریبان ته پرېږدي یا وارثان ته پرېږدي یا اولاد ته پرېږدي چې بیا هغه د غاړې بندي وي، د الله حق ور باندې وي، د الله حق یې نه وي پر ځای کړی. نو په ژوند کې دا باید سړی وکړي. دا یو عبادت دی، د زکات لکه لمونځ چې عبادت دی، حج عبادت دی، روژه عبادت دی، مستقل زکات هم عبادت دی. دا هم شرایط لري، هم طریقه لري، هم احکام لري. نو دغه شرایطو د طریقې دپاره، د اداینې دپاره خپل مستحقین لري. د هغه په حق کې به پر روان بحث کې، پر روان نصیحت کې یا پر روان بیان کې به انشاءالله هغه مستحقین یا هغه طریقه یا هغه اداینه د سړي چې پر څومره مقدار باندې پر سړي باندې زکات فرض کېږي، څومره قدر مال ولري، څومره قدر سامان ولري، څومره قدر مځکه ولري، څومره قدر تجارت ولري، دا طریقه به انشاءالله پر روان بیان کې انشاءالله. الله دې د عمل توفیق راکړي. اللهم دې قبول